Centriole is another important organelle present in animal cells and absent in plant cells but present in lower plants. Centriole چې دا یو بل امپورټنٹ ارګانل ده چې دا تاسو سره په انیمل سیل کې موجودي، په پلانټ سیل کې تاسو سره نه، خو په لوور پلانټس کې تاسو سره یي. کله چې تاسو کینګډم پلانټ ته لاړ شئ، د پلانټس یو کلاسیفیکیشن دی لوور پلانټس اینڈ هایر پلانټس. لوور پلانټس کې فن، موسیس، ETC دا راځي، جبکې په هایر پلانټس کې جیمنوسپرم، انجیوسپرمز او دا راځي. نو دا په انیمل سیل کې موجودي، په پلانټ سیل کې دا نه. ٹھیک شو؟ لوکیشن لای راځم. په سیل کې دنده دا جی څنګه سنټریولز په سیډلینګز کې کله نا کله یي. په سیډلینګ کې هم مینلی پراکسیسومز دي، مینلی پکې صحیح پراکسیسومز او ګلیکسیسومز پکې، ځکه چې هغه فیټي ایسډ تاسو سمای کاربوهایډریټس ته کنټرول کوي، هغه ته د انرژي ضرورت دی. ځکه چې خو نور سیډ خپل خوراک په خپل نشي تیارولای کنه، پاج په کم دنده چې پکې کم سٹور دی هغه باندې ډیپندنس لري. هغه پورې چې څو د جرمینیشن نشي، کارټیلیډنز لیوز ته نه بدل شي او فوټوسینتھیسس پکې پراپرلی سٹارټ شوی نه. نو لوکیشن د دې چې دی هغه کلوز ټو نیوکلیس دی، دا بالکل د نیوکلیس سره نږدې دلته کې واقع دی سنټریولز. او په هر سیل کې تاسو سره نمبر اف سنټریولز چې هغه څوي 2 او دا دوه چې دا یو بل ته اٹیچي په 90 انګل باندې اٹیچډ ایٹ 90 انګل. ٹھیک شو؟ د دې لینث چې هغه تقریبا 0.3 مایکرومیټر ټو 0.5 مایکرومیټر او بریډ چې ویډ هغه تقریبا 0.2 مایکرومیټر. په سایز کې دا دومره واړه دي، په لینث کې 0.3 مایکرومیټر ټو 0.5 مایکرومیټر او په ویټ کې دا تاسو سره 0.2 مایکرومیټر. ٹھیک شو؟ پوهیږئ پی؟ ها بای سټرکچر هر سیل چې دی څنګه چې تاسو تماوي په دې کې سنټریول د پیر په شکل کې مونږ کېږي او دغه سنټریول چې دا په 90 انګل باندې د یو بل ته صحیح اٹیچ شي. پوه شئ پی؟ لکه فرض کړئ زم دا یو سنټریول دی او دا بل سنټریول دی، نو دوی د 90 انګل باندې یو بل ته اٹیچ شي. د دوی په منځ کې چې دا کم انګل دی دا به څوي دا به 90. ٹھیک شو؟ سټرکچر لای راځو. بای سټرکچر each centriole is composed of microtubules. د چا نه جوړي؟ د مایکروټیوبیولز نه، کم چې موږ اوس په سایټوسکیلیټن کې وي دغه کمپوزیشن د سنټریول لپاره هم دی. پوهیږئ که نه؟ او دې مایکروټیوبیول ځان داسې ارینج کړی چې دا اول په 9 سیټونو کې اٹ فارمز 9 سیټس او هر یو سیټ چې دی هغه ځان له بیا په 3 مایکروټیوبیولز باندې مشتمل دی. ټریپلیټ ورته موږ ویو، مطلب چې 3 مایکروټیوبیولز یې پکې. ټیک شو؟ لکه لیټ سپوز زه وایم چې دا یو سیټ دی د مایکروټیوبیول، نو دې ته موږ ټریپلیټ ویو ځکه په دې کې په خپله 3 مایکروټیوبیولز دي. پوهیږئ که نه؟ نو دغه شانته کې 9 په یو سنټریول کې تاسو سره داسې څو شی نه 9 1 2 3 4 5 په 9 چیزونه یې تاسو سره. ټیک شو؟ نو په یو سنټریول کې تاسو سره 27 مایکروټیوبیولز راځي او په سیل کې ایز ا هول به بیا تاسو سره 54 مایکروټیوبیولز راځي ان د فارم اف سنټریولز. ځکه ایچ سیل هیز 2 سنټریولز. ٹھیک شو؟ نو by structure the centriole are composed of microtubules which are actually proteins, their cells, and they have arranged themselves in such a way that each centriole composed of 9 triplets of microtubule, which means that there are 9 sets of microtubules and in each set there are 3 microtubules forming 27 microtubules in each centriole and a contribution of 54 microtubules in the form of centrioles in each cell. په هر یو سیل کې تاسو سره 54 مایکروټیوبیولز دی تعالی درکوي. څنګه سنټروسوم ورته اله وایي چې کله د سنټریولز نه غیر چاپیره د یو ان نون فیټ چیز سراونډینګ وشي. ٹھیک شو؟
دغه کیمیکل کمپوزیشن ما کوت خو ما د په نیټ هم نه دی میلاو شیخه چې د دې نه چې ګیر چاپېره دو دا ماس کوم وي چې دا بای کمپوزیشن څه شی دی او چې د دې لپاسه یو ماس کریټ شي که نه دغه دی بیا موږ سینټروسومز ویو جی ممبرین ټایپ دی ماس ټایپ دی خو ممبرین لږ نری او ماس چې هغه لږ پینډ لري ٹھیک شو ممبرین لږ نری او ماس چې هغه څه هغه لږ پینډ لري پوه شوئ پې ښه فنکشن لره ځو د سینټریول چې د سینټریول کار څه دی نو د سینټریول ستا سره spindle fibers جوړي spindle fibers arises from centrioles spindle fibers formation کوي او spindle fibers in turn تاسو ته پته ده چې which help in cell division کله چې karyokinesis کیږي او اناپیز پیز راشي if you remember the mitosis and meiosis نو په اناپیز پیز کې تقریبا سیل چې دی هغه دې پوزیشن ته را رسیدلی کروموسوم په میټاپیزیل پلیټ باندې ځان ارینج کړی نو میټاپیز ختم شي ٹھیک شو او دا سپنډل فایبر چې دي دو کروموسوم ته ځان راو رسي ٹھیک شو نو بیا دا مایکروټیوبیولز دي دا پروټینز دي او دا داسې پروټینز دي چې دا کې دا کنټریکټ کیږي ریلیکس کیږي اوس چې څنګه تاسو ته ما په سایټوسکیلیټن کې وي ٹھیک شو نو دا چې کنټریکټ کیږي نو دا کروموسوم چې دی دا د اپوزټ ډایرکشن ته راکاږي نو ځکه تاسو سره سیل ډیویژن چې دی دا پاسیبل شي چېرته سپنډل فایبرز نه وي نو بیا به تاسو سره سیل ډیویژن نه کېده په پلانټ سیل کې سینټریول نه خو د هغې نه چې کوم ټیوبولین پروټین دی ان د فارم آف سایټوسکیلیټن they help in the attraction of chromosome to the opposite direction ٹھیک شو مایکروټیوبیولز هم بل څه شی نه دی دا سینټریول تاسو ته ما وي دا څه شي جوړلی د مایکروټیوبیولز نه په مایکروټیوبیولز کې تیر موږ څه وویل چې په مایکروټیوبیولز کې مین پروټین کم دی ټیوبولین پروټین دی ٹھیک شو خو دلته دا فایبر چې دي دا ارګنایزډ دی ښکلي ٹھیک شو سپیشل نوم یې اخیستی دی شاته تلي دي او سایټوسکیلیټن هغه ارینج کړي دي اول ته شی لږ بې ترتیبه دی هلته لږ بې ترتیب او خو الریډي نیوکلیر ممبرین نه واله د دغه پورې الانګیټډ دي ٹھیک شو صرف د کروموسوم راښکودل دي اپوزټ ډایرکشنز ته د دې لپاره چې سیل ډیویژن چې دی دا تاسو سره پرفارم نو ته دا ویلی شي چې spindle fiber sorry the centrioles help in the formation of the spindle fibers and which help in the cell division number first function is that number second it give rise to flagella and cilia د دې نه تاسو سره فلیجلا او سیلیا جوړیږي څه شی جوړیږي فلیجلا او سیلیا جوړیږي او د فلیجلا مین کار چې دی هغه لوکوموشن دی په سیلز کې په بیکټیریا سیلز کې موجودي په کلیموډوموناس کې په پیرامیشیم کې او د هغې د پروپیلینګ نه سیل چې دی دا تاسو سره مخې ته ځي بالکل چې په چا کې سیلیا یي فلیجلا به په دغه کې جوړي جبکې سیلیا چې ستا خپله باډي چې اټ از آلسو ریچ ان سیلیا if you look to your respiratory system you will find the cilia in your nose pharynx down in the trachea and in female in the reproductive system close to the ovary there are cilia which helps in the propulsion of the egg downward into the female reproductive tract the cilia are there ٹھیک شو نو په چا کې چې فلیجلا نو هغه به فلیجلا جوړي او چې په چا کې فلیجلا نه نو د دې نه به بیا سیلیا جوړیږي پوهېږئ پې که نه اوس داسې بیکټیریا موږ سره هم شته تاسو به خپل په چپټر کې ووایئ چې د فلیجلا په بنیاد باندې د بیکټیریا کلاسیفیکیشن چې په مختلفو ګروپونو کې شی دی یو ته ایر ټرایکس وي هغې کې د سر فلیجلا نه یو ته مانو ټرایکس وي په هغې کې یو فلیجلا ٹھیک شو مانو ټرایکس ٹھیک شو